أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ استسقى موسى أو یاد کی هغه وخت کله چې اوبه وغوښتلې موسی علیه السلام لقومه د پاره د قوم خپل په میدان تیه او صحرای سینا کې موسی علیه السلام د خپل قوم دپاره اوبه د الله نه اوبه وغوښتلې. فقلنا نو وویلې مونږه موسی علیه السلام ته اضرب ووهه بعصاکه په خپلې همسا باندې الحجره دا تیږه یوې خاص تیږې باره کې ورته الله وفرمایل چې دغه تیږه په خپله همسا باندې ووهه. موسی علیه السلام هغه تیږه په خپله همسا باندې ووهله. فانفجرت نو روانې شولې منه د دې تیږې نه 12 عینا 12 چینې په تعداد د قبایلو د بني اسرائیلو باندې. قد علم كل اناس یقینا پیژندله كل اناس هرې قبیلې مشربهم ځای د اوبو څښلو خپلو یعنې ځای د اوبو راخیستلو یې پېژنده خپله چینه یې پېژندله. کلو واشربو من رزق الله الله فرمایي چې موږ ورته ویلي وو کلو واشربو خورئ تاسې او څکئ تاسو من رزق الله د رزق د الله تعالی نه ولا تعثوا في الأرض مفسدين ولا تعثوا او تاسو مګرځئ فی الارض په ځمکه کې مفسدین فساد کوونکي. وإذ قلتم یا موسی او یاد کې هغه وخت کله چې وویلې تاسې موسی علیه السلام ته ای موسی لن نصبر على طعام واحد هیڅکله موږ صبر نه کوو على طعام واحد په یو قسم غذا باندې په یو قسم خوراک باندې په دې منو سلوا باندې. فادع لنا نو دعا وغواړه زموږ دپاره ربک د خپل ربنا یخرج لنا چې راوباسي زموږ دپاره مما تنبت الارض د هغه خوراکونو نه تنبت الارض چې زرغونوي ځمکه من بقلها د سبزیانو د ځمکې نه وخثائها او ترې یا بادرنګ د ځمکې وفومها او هوږه د ځمکې او بعضې مفسرینو د دې ترجمه په غنمو سره کړې وعدسها او نسک او دال د دې ځمکې وبصلها او پیاز د دې ځمکې. قال اول موسی علیه السلام اتستبدلون الذي هو ادنى اتستبدلون ایا تاسو غواړئ په بدل کې غواړئ تاسو الذي هغه طعام هو ادنى چې هغه ادنا طعام دی کمزوری طعام دی بالذي د هغه طعام په مقابل کې هو خیر چې هغه بهتر طعام دی. تاسې د هغه طعام په مقابل کې چې تاسې ته الله تعالی مفت درکوي او برکتي طعام دی د هغه په ځای تاسې داسې طعام غواړئ چې هغه په مشقت باندې حاصلیږي. اهبطو کوز شئ تاسې د دې ځمکې نه مصرا یو ښار د ښارونو ته فإن لکم ما سألتم یقینا شته دي ستاسو دپاره په دې ښارونو کې ما سألتم هغه چې تاسې غواړئ. وضربت علیهم الذلة والمسکنة او مقرر شو د الله تعالی د خوا نه په دوی باندې ذلت او مسکنت یعنې د زړه فقر که دوی هر څونه مالداره وي نو خوی به یې د مسکینانو وي. وباءوا بغضب من الله او گرفتاره شول دوی په غضب د الله تعالی باندې. ذالک دغه مخکې چې کوم څه ذکر شوه چې دوی باندې الله تعالی ذلت و مسکنت مقرر که او د الله تعالی په غضب باندې گرفتاره شوه. بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله دا د دې وجې نه و چې دوی کفر کاوه د الله تعالی په آیتونو باندې. ويقتلون النبیین او وژلې پیغمبران د الله تعالی بغیر الحق په ناحقه باندې بغیر د کوم جرم. ذالک دغه د الله تعالی په آیتونو باندې کفر او د پیغمبرانو وژل بما عصوا دا د دې وجې نه و چې دوی د الله نافرماني کوله. وکانو یعتدون
او ودوی چې تجاوز یې کاوه د الله د حدودو نه. ان الذین آمنوا یقینا هغه کسانان چې ایمان راوړی د آخري پیغمبر تابعداران دي. والذین هادو او هغه کسانان چې یهودیان دي. والنصارى او نصارا. والصابئین او هغه کسانان چې هغه د ستورو عبادت کوونکي دي یا د ملایکو عبادت کوي یا هغه کسانان چې د کوم خاص دین پیروان نه دي. من آمن بالله په دوی کې چې څوک ایمان راوړي صحیح ایمان راوړي په الله تعالی باندې والیوم الاخر او په ورځ د آخرت باندې. وعمل صالحا او عمل وکړي نیک عمل د قرآن او حدیث مطابق. فلهم اجرهم نو دوی دپاره اجر د دوی دی عند ربهم په نزد د رب د دوی باندې د الله په نزد باندې د دوی اجر نه ضایع کیږي. ولا خوف علیهم او نه به هیڅ قسم ویره په دوی باندې د خپل راتلونکي باره کې. ولا هم یحزنون او نه به دوی غمجن کیږي. وإذ استسقى موسى لقومه فقل نضرب بعصاك الحجر. په دې آیت کې الله تعالی خپل بل نعمت ذکر کوي چې د بني اسرائیلو په مشرانو باندې کړی و. بني اسرائیل چې کله په صحرای سینا کې و نو مخکې دا خبره ذکر شوه چې د دوی د خوراک تنظیم نه و، د دوی د سرپناه تنظیم نه و. نو د خوراک لپاره الله تعالی دوی ته من سلوار علیږل او د سرپناه لپاره الله تعالی په دوی باندې وریځ راوستله. وریځ الله په دوی باندې صاحبان وګرځوله. دارنګه د اوبو تنظیم نه و. نو موسی علیه السلام د خپل قوم لپاره د الله تعالی نه اوبه غوښتلې. نو د وچې تیږې نه الله سبحانه وتعالی د دوی لپاره 12 چینې روانې کړې. نو الله دا نعمت ذکر کوي. وإذ استسقى موسی لقومه او یاد کړئ د الله تعالی دا نعمت کله چې تاسې په صحرای سینا کې ویه استسقى موسی لقومه اوبه غوښتلې موسی علیه السلام د خپل قوم دپاره. فقل نضرب بعصاك الحجر نو وویلې مونږه موسی علیه السلام ته هغه ته امر وکړه اضرب بعصاك الحجر ووهه ته په خپله همسا باندې یوه خاص تیږه چې هغه الله ته معلومه ده. فانفجرت من 12 عینا نو موسی علیه السلام هغه تیږه په خپله همسا باندې ووهله نو روانې شولې منه د هغه نه 12 عینا 12 چینې د بني اسرائیلو د قبیلو په تعداد باندې. قد علم كل اناس مشربهم یقینا پیژندله كل اناس هرې قبیلې مشربهم اچینه خپله چینه او خپل د اوبو رااخیستلو ځای یا خپل د اوبو څښلو ځای. دې لپاره چې دوی په منځ کې اختلاف پیدا نه شي. او الله فرمایي چې ما دوی ته امر کړی و کلوا واشربوا من رزق الله خوراک کوئ تاسو او څښاک کوئ تاسو من رزق الله د رزق د الله تعالی نه. ولا تعثوا في الارض مفسدین او تاسو مګرځئ په ځمکه کې فساد کوونکي. نو دا د الله تعالی لوی نعمت چې الله د دوی په مشرانو باندې کړی و. او دا نعمتونه الله تعالی د موجوده بني اسرائیل ته یادوي ځکه دا نعمتونه چې الله د دوی په مشرانو باندې کړي وو په مشرانو باندې نعمتونه داسې دي لکه په دوی باندې چې کړي دي. او د دې آیت نه د استسقا مشروعیت معلومیږي چې کله باران نه وي اوبه نه وي نو د استسقا سنت د دې نه معلومیږي ځکه شرایع د من قبلنا د مخکینیو امتونو شرایع دا زموږ دپاره هم دلیل کیدای شي کله چې زموږ په دین کې هغه منسوخ شوي نه وي. بلکې استسقا خو داسې عمل دی دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه هم ثابت دی لکه د عبدالله بن زید رضی الله عنه په حدیث کې راغلی دی خرج النبي صلى الله عليه وسلم يستسقي فتوجه إلى القبلة يدعو وحول رداءه ثم صلى ركعتين جهر فيهما بالقراءة. صحیحین حدیث دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د استسقا دپاره ووته قبلې ته مخامخ ودرېده دعاګانې کولې او خپل څادر یې لاندې طرف د پاسه که د پاسه طرف یې لاندې که او بیا 2 رکعته لمونځ یې وکړه او قرات یې په جهر باندې ولې. دارنګه د جمعې په خطبه کې هم پیغمبر صلی الله علیه وسلم استسقا کړې ده لکه په صحیحینو کې د انس بن مالک حدیث کې دا خبره ذکر شوې ده. نو کله چې د باران ضرورت یا کله د اوبو ضرورت نو د الله تعالی نه د باران غوښتل او استسقا دا د مخکینیو پیغمبرانو سنت هم دی. دارنګه د دې واقعې نه دا خبره ثابتېږي چې د هر مشکل په وخت کې یوازې الله ته متوجه کېدل پکار دي
د مشکلاتو حل کوونکی ذات یوازې الله تعالی دی. د الله نه بغیر حتی پیغمبران نشي کولی چې هغه د چا نه مشکلات لرې کړي. خپله پیغمبران الله ته محتاج دي. موسی علیه السلام د الله تعالی نه د خپل قوم دپاره اوبه وغوښتلې، او دارنګه د دې واقعې نه دا خبره ثابتېږي چې الله سبحانه وتعالی د خپلو بندګانو دعاګانې قبلوي. موسی علیه السلام د الله نه دعا وغوښتله، الله یې دعا قبوله کړه، او الله عز وجل د خپلو بندګانو سره وعده کړې ده اجیب دعوة الداعي اذا دعان، زه دعا قبلومه د دعا کوونکي کله چې ما نه دعا وغواړي. او دارنګه د دې واقعې نه د الله تعالی کامل قدرت معلومیږي چې الله سبحانه وتعالی د وچې تیږې نه 12 سینې روانې کړي، او دې نه معلومیږي چې الله سبحانه وتعالی کارونه اسبابو ته محتاج نه دي. او دا چې بعضې خلک دا خبره کوي چې دا طبعي پیښې دي، دا کارونه په طبعي شکل باندې نه کیږي، بلکې دا ټول کارونه د الله تعالی په ارادې باندې کیږي. او دارنګه د دې واقعې نه د موسی علیه السلام یوه لویه معجزه ثابته شوله. د موسی علیه السلام دا همسا چې وه دا د هغه یوه لویه معجزه وه. مخکې دا خبره ذکر شوه چې موسی علیه السلام په خپله امسا باندې چې کله بحر وواهه د الله تعالی په امر باندې، نو الله فرمایي چې بحر کې لارې جوړې شوې، او بحر سره جدا شو، او 12 لارې پکې جوړې شوې. او دلته دا خبره ذکر شو چې 12 سینې روانې شوې د وچې تیږې نه. او کله چې موسی علیه السلام دا خپله همسا د فرعون په مخ کې وغورځوله، نو د هغه نه مار جوړ شو. نو د موسی علیه السلام معجزه په دې آیت کې ذکر شوه. او دارنګه د دې آیت نه دا خبره ثابتېږي چې د اختلاف د حل یوه لاره دا د تقسیم دی. لکه الله فرمایي قد علم كل اناس مشربهم، هرې قبیلې خپل د اوبو را اخیستلو ځای پېژانده، دې لپاره چې د دوی په منځ کې اختلافات پیدا نه شي. د اختلافاتو د حل لپاره یوه لاره تقسیم ده. د ورونو منځ کې، د شریکانو منځ کې چې کله د اختلاف ویره وي، یوه لاره یې دا ده چې تقسیم وکړي. او بل دا دی چې د الله د نعمتونو قدر پکار دی. الله فرمایي ولا تعثوا كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الارض مفسدين، تاسې خوراک کوئ او څښاک کوئ د الله د رزق نه، او تاسې د الله په ځمکه کې فساد مه کوئ، تاسې د الله د نعمتونو ناشکري مه کوئ. نو د الله د نعمتونو قدرداني پکار ده. الله تعالی په سورة طه کې دا خبره ذکر کړې چې ما دوی ته وویلې کلوا من طیبات ما رزقناکم، تاسې د هغه پاکیزه نعمتونو چې ما درکړي خوراک وکړئ، ولا تطغوا فيه، تاسې په دې کې سرکشي مه کوئ، فیحل علیکم غضبي، چې تاسې باندې به د الله تعالی غضب نازل شي. وإذ قلتم یا موسی لن نصبر على طعام واحد، په دې آیت کې الله تعالی د بل عذاب ذکر کوي. مخکې یو عذاب ذکر شو چې دوی کم اقوال او افعال چې ورته الله ښودلي وو په هغو کې تبدیلي راوستله، نو الله په دوی باندې عذاب نازل کړه. فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. دلته الله تعالی د بل عذاب ذکر کوي، او د دې عذاب سبب دا و چې د الله تعالی په نعمت کې دوی تبدیلي وکړه، د الله د نعمت ناشکري وکړه. نو الله د بل عذاب ذکر کوي چې هغه ذلت و مسکنت او د الله غضب دی. او نور اسباب د عذاب هم الله ذکر کوي چې د الله په آیتونو باندې کفر وکړه، د پیغمبرانو قتل، او د الله نافرماني او د الله د حدودو نه تجاوز د الله ذکر کوي. او دا حالات الله تعالی د موجوده بني اسرائیلو ته ځکه ذکر کوي چې دې بني اسرائیلو به دعوې کولې چې موږ ښه خلک یو، زموږ پلرونه نیکونه نیکان خلک وو. وروسته الله تعالی دا خبره ذکر کړې چې دوی دا خبره کوله نحن ابناء الله و احباؤه، چې موږ د الله تعالی زامن یو او موږ د الله تعالی دوستان یو، موږ د الله نازولي یو، د الله تعالی مقربین بندگان یو، زموږ پلرونه نیکونه ښه خلک وو. نو الله عز وجل د دوی د پلرونو نیکونو د حالات دوی ته ذکر کوي چې هغه چندانې ښه خلک نه وو. الله دومره نعمتونه ورباندې کړي وو، سره د دومره نعمتونو نه بیا هم په دوی کې دا خباثتونه وو. وإذ قلتم یا موسی، او کله چې وویلې تاسې ای موسی لن نصبر على طعام واحد، یو خو دې کې د بني اسرائیلو بیا ادبي الله تعالی ذکر کوي چې دوی خپل پیغمبر ته په نوم باندې خطاب کاوه، ای موسی. صحابه کرامو به رسول الله صلی الله علیه وسلم ته په نوم باندې خطاب نه کاوه، یا محمد به یې نه ویلې، هغو به ورته ویلې چې یا رسول الله یا نبی الله. نو دا داسې بې ادبه قوم چې خپل پیغمبر ته په نوم باندې خطاب کاوه. نو کله چې تاسې موسی علیه السلام ته ویلې چې ای موسی لن نصبر على طعام واحد، هیڅکله موږ صبر نه کوو په یو قسم خوراک باندې، په یو خوراک باندې، یو خوراک خو نه و، 2 خوراکونه و، من و سلوا،
یعنې په یو قسم خوراک باندې موږ صبر نه کوو. دې خوراک خو زموږ زړه ووهه. فدع لنا ربک، نو دعا وغواړه زموږ دپاره ربک د خپل رب نه. داسې ورته ونه ویلې چې فدع لنا ربنا، وایي ربک ستا د رب نه. دا هم د بېادبۍ الفاظ دي. یخرج لنا مما تنبت الارض، چې راوباسي زموږ دپاره مما تنبت الارض د هغه خوراکونو نه، تنبت الارض چې شنه کوي ځمکه، چې ځمکه یې زرغونوي، من بقلها چې هغه د سبزیانو د ځمکې نه، وخصائها او تري یا بادرنګ د ځمکې، وفومها او هوږه د ځمکې، یا بعضې مفسرینو دا په غنمو سره معنا کړی، وعدسها او دال یا نسک د دې ځمکې، وبصلها او پیاز د دې ځمکې. موږ ته خو دا شیان پکار دي. قال اتستبدلون الذي هو ادنى بالذي هو خير، موسی علیه السلام ورته وفرمیل اتستبدلون، آیا تاسې په بدل کې غواړئ الذي هو ادنى، هغه خوراک چې هغه ادنا خوراک دی، کمزوری خوراک دی، هغه په مشقت باندې حاصلېږي، هغه په تکلیف باندې حاصلېږي، بالذي هو خیر، د هغه خوراک په بدل کې هو خیر چې هغه بهترین خوراک دی، غوره خوراک دی، چې منو سلوا ده، چې هغه د مشقت او د تکلیف نه بغیر حاصلېږي. اهبطوا مصرا، نو کوز شئ تاسې د دې ځمکې نه، مصرا یو ښار ته د ښارونو نه. بعضې مفسرینو د مصرن نه هغه مصر د فرعون اخیستی دی، لیکن صحیح دا ده چې دې نه مراد مطلق یو ښار دی، ځکه دا شیان په ښارونو کې پیدا کېږي، ځکه دا مصرن دلته نکره ده. که مراد د دې نه هغه مصر وایي چې هغه د فرعون مصر و، هغه بیا غیر منصرف کېده، بیا داسې پکار و چې اهبطوا مصر بغیر د تنوین نه. اهبطوا مصرا، کته شئ تاسې یو ښار ته د ښارونو نه، فإن لکم ما سألتم، ځکه شته دي ستاسو دپاره په دې ښارونو کې ما سألتم، هغه شی چې تاسې غواړئ. دا خوراکونه په ښارونو کې پیدا کېږي، بازارونو کې یا په ځمکو پټیو کې دا شیان پیدا کېږي. نو دې خلکو د الله تعالی د نعمتونو ناشکري وکړه. دغه مفت نعمتونه چې الله ورته رالیږل، د دې نعمتونو ناشکري وکړه. الله فرمایي چې وضربت علیهم الذلة، وضربت او ټاپه شو علیهم په دوی باندې، مقرر شو د الله د خوا نه په دوی باندې، الذلة والمسکنة، ذلت او مسکنت په دوی باندې ټاپه شو. ذلت د ظاهر، مسکنت د باطن. که دوی هر څومره مالداره همي، نو بیا به هم په دوی باندې د فقر آثار ښکاره کېږي. که هر څومره نعمتونه ورباندې الله وکړي، زړه به مسکیني. لکه حدیث کې راغلی دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لیس الغنا عن کثرة العرض انما الغنا غنا النفس. مالداري دا نه ده چې یو څوک ته ډېرې پیسې ولري، ډېر مال دی ولري. مالداري دا ده چې د چا زړه غني شي. غنا د زړه غنا ده. نو دوی خوی د مسکینانو خوی دی. او بله دا ده چې دوی باندې الله تعالی ذلت مقرر کړ، دوی به همیشه دپاره ذلیله وي. هېڅ وخت کې به د دوی مستقل حکومت الله دوی ته نه ورکوي. لکه الله وروسته ذکر کړی الا بحبل من الله وحبل من الناس، مګر دا چې دوی د الله تعالی په رسۍ باندې منګلې ولګوي، د دې ذلت نه به الله راباسي، یعنې اسلام قبول کړي، یا په رسۍ د خلکو باندې د خلکو سره دوی معاهده ولري. لکه نور حکومتونه د دوی کومک کوي، لکه اوس وخت کې د اسرائیلو کومک امریکا کوي. که امریکا لاس ځینې واخلي نو خپل هېڅ شی نه دي. وباءوا بغضب من الله، وباءوا او اخته شول دوی او گرفتاره شول دوی، بغضب من الله، غضب د الله تعالی باندې. دوی د الله تعالی په متکررو غضبونو باندې گرفتاره شول. همیشه د دوی باندې الله تعالی خپل غضب کړی دی. لکه مخکې دا خبره ذکر شو په سورة فاتحه کې چې د مغضوب علیهم اول مصداق یهود دي، او وروسته الله دا خبره ذکر کړې قل هل انبئکم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه. هغه څوک چې الله ورباندې غضب کړی دی، من لعنه الله وغضب عليه، هغه څوک چې الله ورباندې لعنت کړی دی او الله غضب ورباندې کړی، الله په دوی باندې دوی وباءوا بغضب من الله، او گرفتاره شول دوی په غضب د الله تعالی باندې. ذالک، دغه مخکې چې کوم څه ذکر شو چې دوی باندې ذلت مقرر شو او مسکنت ورباندې مقرر شو، او دوی د الله په غضب باندې گرفتاره شو. بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله، د دې سبب دا دی بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله، د دې وجه نه چې ودوی
کفر کاوه د الله تعالی په آیتونو باندې ويقتلون النبیین بغیر الحق او وجلی پیغمبران د الله تعالی بغیر الحق په ناحق باندې د پیغمبرانو قتل کاوه په ناحق باندې بغیر د کوم جرم نه نو د پیغمبرانو قتل خو اسم ګناه ده حدیث کې راغلی پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي اشد الناس عذابا يوم القيامة رجل قتله نبي او قتل نبيا وامام ضلالة وممثل من الممثلين سخت عذاب والا به د قیامت پر ورځ باندې هغه څوک چې یا پیغمبر دی قتل کړی یا د الله پیغمبر قتل کی و امام ضلالة او هغه څوک چې هغه د گمراهی امام دی خلق د گمراهی طرف ته دعوت کوي وممثل من الممثلين او هغه څوک چې هغه تمثيل کوي یعنی تصویرونه جوړوي نو د پیغمبرانو قتل خو اسم عظیمه ګناه ده هغه چې په ناحق باندې په ناحق ده معنی چې دوی بغیر د کوم جرم شرعي نه نو دا د زیات شناعت د جرم دپاره الله تعالی دا ذکر کوي بغیر الحق ځکه د یو چا قتل چې جایز کېږي نو یا هغه څوک چې هغه زنا وکړي او واده ولري یا دا چې په ناحق قتل کړی یا دا چې مرتد شي پیغمبران خدای یو کارم نه کوي نو دوی د الله پیغمبران وجل په ناحق باندې بعضې مفسرین دا خبره لیکلې ده چې پیغمبران نه دي قتل کړي لیکن قرآن کریم په مختلفه ځکه چې الله فرمایي چې انا لننصر رسولنا موږ د خپل پیغمبرانو مدد کوو لیکن د قرآن کریم په مختلفو آیتونو کې دا خبره ذکر شوې ده دې نه معلومیږي چې د پیغمبرانو قتل واقع شوی دی عبدالله ابن عباس او حسن بصري فرمایي چې هیڅ پیغمبر نه قتل شوی مګر هغه پیغمبران چې الله تعالی هغو ته د قتال امر نه وکړی هغه پیغمبران چې په قتال باندې مأمور نه وو نو هغه پیغمبران وژل شوي دي او کوم پیغمبرانو ته چې الله د قتال امر کړی و هغه آیتونو کې چې د نصرت وعده شوې ده هلته مقصد دا دی کوم پیغمبران چې هغه په قتال باندې مأمور وو نو هغه پیغمبران چا نه دي قتل کړي ځکه الله د هغو سره د خپل نصرت وعده کړې ده زکریا علیه السلام دوی قتل کړی دی یحیی علیه السلام قتل کړی دی او حافظ ابن کثیر رحمت الله علیه دا خبره ذکر کړې ده د عبدالله بن مسعود نه دا خبره نقل کړې چې 300 پیغمبران د ورځې په اول کې قتل کړه او بیا لاړه بس بازار کې خپل ترکاریانې خرڅولې نو د الله پیغمبران قتل کړي دي او حتی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د قتل اراده یې کړې وه د هغه کوشش هم کړی دی په خیبر کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته زهر ورکړي وو حدیث کې راغلی دی عایشه رضی الله عنها فرمایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مرض وفات په وخت کې دا خبره وکړه وی فرمایل یا عائشه ما ازال اجد الم الطعام الذي اكلت بخيبر فهذا اوان وجدت انقطاع ابهري من ذلك السم یا عائشه لا تر اوسه پورې زه د هغه خوراک هغه درد محسوسوم چې ما په خیبر کې خوړلی و نو دا اوس هغه وخت دی چې زما د هغه رګ هغه کټ کېږي یا قطع کېږي چې هغه زړه ته رسېدلی دی د زړه رګ مې د دې زهرو د وجې نه قطع کېږي ان رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه زهرو د وجې نه وفات شو دارنګه په بنو نذیرو کې هغوی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د قتل اراده کړې وه او غوښتل چې په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې دوباره نه یوه لویه تیږه راوغورځوي لیکن مخکې د دې نه چې هغوی دا کار وکړي الله سبحانه وتعالی خپل پیغمبر ته خبر ورکړ نو د آخري پیغمبر د قتل اراده یې هم کړې وه ويقتلون النبیین بغیر الحق او وجل به د الله تعالی پیغمبران په ناحق باندې ذلک بما عصوا وکانوا یعتدون ذلک دا چې دوی د الله تعالی په آیتونو باندې کفر کوو او د الله پیغمبران وجل بما عصوا د دې وجه دا وه دا په سبب د دې باندې و چې دوی نافرماني کوله د الله تعالی د اوامرو نه د الله د احکامو نه وکانوا یعتدون او ودوی چې تجاوز کوه د الله تعالی د حدودو نه د دې وجه دا وه چې دوی مخکیني نور ګناهونه درلودل بعضې علماو مفسرین دا لیکلي دي چې ذلک بما عصوا وکانوا یعتدون دا د دې مخکې تاکید دی چې دوی د الله تعالی په آیتونو باندې کفر کوه نو دا د عصوا مصداق شو دوی د الله نافرماني کوله دا کفر د الله نافرماني وه او دوی د الله تعالی پیغمبران وژل نو دا تجاوز وه نو دا د مخکې دپاره تاکید دی لیکن صحیح خبره دا ده چې دا د مخکې دپاره سبب دی دا سبب د سبب دی مخکې الله تعالی د دوی د ذلت او د مسکنت او د په غضب باندې د اخته کېدلو سبب ذکر کړ چې دوی د الله تعالی په آیتونو باندې کفر کاوه او د الله پیغمبران قتل کول دلته الله تعالی د دې سبب ذکر کوي
چې دوی ولې د الله په آیتونو باندې کفر کاوه، ولې دا پیغمبران وژل، دومره لویه ګناه ولې کوله. الله فرمایي چې دا د دوی د ګناهونو د وجې نه او ځکه چې دوی د الله د احکامو نه او د الله د حدودو نه تجاوز کوو. د دې نه معلومیږي چې هره ګناه انسان د بلې ګناه خواته راکاږي. وړه ګناه انسان د غټې ګناه طرف ته راکاږي. کله چې انسان ګناه وکړي او ګناه ورته سپکه معلومه شي، بیا دوباره بله ګناه کوي، پسې بیا یې کوي تر دې پورې چې حتی یصل الی الکفر، چې انسان کفر ته ورسیږي. او کله چې د انسان ګناهونه زیات شي نو بیا د انسان زړه مسخه شي. لکه حدیث کې راغلی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده، انسان چې کله ګناه وکړي د انسان په زړه باندې تور داغ پیدا شي. که انسان د ګناه نه توبه وایستله نو هغه داغ پاک شي، او که انسان د ګناه نه توبه ونه باسي نو هغه داغ لویږي تر دې پورې چې د انسان په زړه باندې احاطه وکړي، نو بیا د انسان فطرت مسخه شي. الله فرمایي کلا بل ران علی قلوبهم ما كانوا یکسبون، بلکې زنګ راوستلی دی د دوی په زړونو باندې هغو ګناهونو چې دوی کول، نو انسان دې حد ته ورسېږي. بیا نو په دې آیت کې الله تعالی دوی د عذاب ذکر کړ چې ګوره ستاسې مشران داسې بدبخته خلک وه، تاسې چې په کومو خلکو باندې فخر کوئ نو هغه دغه خلک وه. نو چې ستاسې د مشرانو د حالت نو تاسې خو د هغو نه بدتره یاستئ. یهودو همیشه لوی دعوې کولې چې موږ د الله تعالی غوره بندګان یاستو. حتی نور انسانانو ته انسانان نه وایي، وایي دا نور انسانان چې الله د انسانانو په شکل پیدا کړي دي نو دا یې زموږ د خدمت لپاره پیدا کړي، کني دا انسانان نه دي. نو ځکه په دې صورت کې الله تعالی د دوی خباثتونه او قباحات ذکر کوي چې ستاسې تاریخ دغه دی. ان الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا. په دې آیت کې الله تعالی دوی ته دعوت ورکوي، قسم تاسې کې دا خباثتونه خوشته دي، تاسې خو دغه قسم خلک یاستئ، لیکن بیا هم د توبې دروازه ستاسې په مخ باندې خلاصه ده. که هر چا کې دغه دوه معیاره پیدا شي، یو ایمان او بل نیک عمل، که هغه یهودي دی، که هغه نصراني دی، که هغه هر څوک دی، نو الله د هغو سره وعده کوي چې الله اجر نه ضایع کوي، او ولا خوف علیهم ولا هم یحزنون، ویره به ورباندې نه وي، او د راتلونکي باره کې او د ماضي باره کې به غمجن نه وي، دنیا کې چې کوم شی پاتې شوي دی ځینې. او بل په دې آیت کې الله تعالی الله ته د نږدې کېدو معیار ذکر کوي چې الله ته د نږدې کېدو معیار دا نسبتونه نه دي. په دې تش نسبتونه باندې انسان نه خلاصېږي، نجات نه پیدا کوي او الله ته نشي نږدې کېدلی. که څوک ځان ته محمدي وایي، که څوک ځان ته موسوي وایي، که څوک ځان ته عیسوي وایي، که څوک هر طرف ته خپل نسبت کوي، یوازې په نسبتونو باندې انسان نجات نشي پیدا کولی. نجات په ایمان باندې او په نیک عمل باندې حاصلېږي. ان الذين آمنوا، یقینا هغه کسانان چې ایمان راوړی دی، ان هغه کسانان چې هغه په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې د ایمان دعوې کوي، په محمد رسول الله باندې. والذین هادوا، او هغه کسانان چې یهودیان دي، یعنی هغه کسانان چې هغه د موسی علیه السلام د تابعداري دعوې کوي، هغو ته هادو ځکه وایي ځکه چې یا خو نسبت یهودا ته دی چې هغه د یعقوب علیه السلام مشر زوی و، او یا د انا هدنا الیک نه راخیستل شوی دی چې الله تعالی مونږ تا ته مشران دا خبره کړې وه چې انا هدنا الیک، الله تعالی مونږ تا ته توبه وباسو. والنصارى، او نصارا هغه کسانان دي چې هغه د عیسی علیه السلام د تابعداري دعوې کوي، هغو ته نصارا ځکه وایي یا خو ځکه چې دوی دا خبره کړې وه نحن انصار الله، چې مونږ د الله تعالی کومک کوونکي یو، د الله د دین کومک کوونکي یو. عیسی علیه السلام چې وویلې من انصاري الی الله، څوک دي زما کومک کوونکي د الله طرف ته، څوک دي چې د الله په دعوت کې ما سره کومک وکړي. نو حواریون وویل چې موږ د الله تعالی کومک کوونکي یو، یعنې د الله د دین کومک کوونکي یو. او یا دا دی چې دوی چې کوم ځای کې اوسېدل هغه ځای ته ناصره ویل کېده، نسبت یې هغه ته کېږي. ان الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين. صابئین کوم خلک دي؟ صابئین معنا یعنی هغه کسانان چې کوم خاص دین معلوم نه دی. امام مجاهد رحمت الله علیه دا خبره کړې ده چې صابئین داسې خلک دي چې هغه د یهودو او د نصاراو او د مجوسو په منځ کې یوه ډله ده. ولیس لهم دین، او د دوی لپاره کوم خاص دین نشته دی. او چا دا خبره کړې چې دا د اهل کتاب یوه ډله وه او زبور به یې لسته، او چا دا خبره کړې چې ملایکو عبادت به یې کوو، څوک وایي چې د ستورو عبادت به یې کوو،
نو ابن کثیر دا خبره لیکلې چې ظاهره قول دا دی امام مجاهد چې کومه خبره کړې ده انهم قوم ليسوا على دين اليهود ولا النصارى ولا المجوس ولا المشركين دا هغه خلکو چې هغه په یو دین باندې هم نه وو د یهودو د نصارا او د مجوسو په دین باندې او د هیچا په دین باندې نه وو یا د ستورو عبادت کو یا د ملایکو عبادت کو او چا دا خبره کړې چې خپل نسبت به یحیی علیه السلام ته کوو نو الله فرمایي چې که څوک هر چا ته خپل نسبت کوي نو په دې نسبتونو باندې نجات نه حاصلېږي دا معیار که چا په ځان کې پیدا کړي چې ایمان دی او نیک عمل دی هغه ته الله نجات ورکوي نو الله دعوت هم ورکوي ټولو ته من آمن بالله واليوم الآخر هغه څوک چې ایمان راوړي په الله تعالی باندې واليوم الآخر په ورځ د آخرت باندې وعمل صالحا او عمل وکړي نیک عمل دلته مراد د ایمان په الله او په ورځ د آخرت باندې یوازې دا نه دی بلکې په ټولو مؤمن به شیانو باندې ایمان راوړي قرآن کریم همیشه لپاره د مبدا او معاد ذکر کوي مراد ټول شیانی ملائکو باندې پیغمبرانو باندې کتابونو باندې وعمل صالحا او نیک عمل وکړه ایمان او نیک عمل هغه عمل چې هغه د قرآن او حدیث موافق عمل دی دا معیار چې چا په ځان کې پیدا کړه که هغه د هر دین والا دی که هغه هندو دی که هغه سکھ دی که هغه یهودي دی که نصراني دی که مجوسي دی چې دا معیار پکې پیدا شو نو الله فرمایي فلهم اجرهم عند ربهم عند الله د چا سره کوم شخصي تعلق نشته دی د الله تعالی تعلقات همیشه دپاره د الله رابطه د بندګانو سره د عمل او د عقیدې رابطه ده الله د انسان عقیدې او عمل ته ګوري الله د چا سره شخصي دښمني یا دوستي نشته د الله دوستي او دښمني دا د انسان د عقیدې او د انسان د عمل پورې تړلې دي که چا کې ایمان او نیک عمل بس هغه د الله دوستان دي که هر څوک دي الله د هغو سره وعده کوي او که دا معیار پکې نه و که هغه بیخي د پیغمبرانو اولاد هم شي د الله په نسبت باندې هېڅ هم نه دي فلهم اجرهم عند ربهم نو دوی لپاره اجر د دوی دی په نزد د رب د دوی باندې د دوی اجر د الله په نسبت باندې محفوظ دی الله یې نه ضایع کوي څومره عملونه چې کوي د اعمالو اجر د الله په نسبت باندې محفوظ دی ولا خوف عليهم او نه به هیڅ قسم ویره په دوی باندې ولا هم يحزنون او نه به دوی غمجن کیږي الله فرمایي د راتلونکي باره کې به هیڅ ویره په دوی باندې نه او په دنیا کې چې کوم شیان ځینې پاتې شوي دي د هغو پسې به غمجن کیږي نه الله فرمایي نو الله د نجات معیار ذکر کړه دې آیت باندې بعضې خلک غلط استدلال کوي چې ګوره الله فرمایي که یهودیان دي که نصارا دي که صابئین دي که هر څوک دي چې ایمان او عمل پکې نو د الله سره دا وعده ده نه دې کې الله تعالی دې ټولو ته د صحیح ایمان دعوت ورکوي یعنې په آخري پیغمبر باندې ایمان او د هغه دین منل او د هغه د سنت مطابق عمل کول دا چې په چا کې پیدا شو دې مقصد دا نه دی چې که څوک هر څوک په خپل دین باندې پاتې شو نو هغه ته به الله نجات ورکوي ځکه چې الله فرمایي ومن یبتغي غیر الاسلام دینا فلن یقبل منه که چا د اسلام نه بغیر بل دین قبول که هغه به ځینې الله نه قبلوي او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي والذي نفسي بيده لا يسمع بي أحد من هذه الأمة يهودي أو نصراني ثم لم يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أهل النار زما دعوت نه اوري هیڅ څوک که هغه یهودي دی که نصراني دی چې بیا په ما باندې ایمان را نه وړي مګر هغه به د جهنمیانو نه وي د اور والاو نه وي نو دې نه مقصد دا دی چې الله سبحانه وتعالی ټولو ته د صحیح ایمان دعوت ورکوي او د صحیح عمل دعوت ورکوي چې راشي دا معیار په ځان کې پیدا کړي هسې په نسبتونو باندې نجات نه حاصلېږي که څوک خپل ځان نسبت محمد صلی الله علیه وسلم ته کوي که څوک موسی علیه السلام ته نسبت کوي که څوک عیسی علیه السلام ته خپل نسبت کوي که څوک یحیی علیه السلام ته کوي په دې نسبتونو باندې نجات نه حاصلېږي نجات په ایمان باندې او په نیک عمل باندې حاصلېږي وصلی الله وسلم وبارک علی نبینا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين